دا سوال چل خی دا زدکے کہ تاسم دا خدین سوال کوے سنگ بکاوے دیر خلق پہی من دعا کہو زمان دعا نہ قبلی چل نہ جلد من خطول اللہ تا محتاج ہے یو فرزق کے محتاج ہے یو پڑھونے کے فعزت کے محتاج ہے یو فجن کے محتاج ہے یو فبچوں کے محتاج ہے یو فعلم کے محتاج ہے یو فعمل کے محتاج ہے یو عرص اس کے اللہ تا محتاج ہے یو دا اللہ ذات تا چیئے اچھا تا محتاج ہے نا دے بسور اخلاص کی چرازی اللہ الصمد نمون خلق ایمانا کیو چھے اللہ بے نیاز دے دخل ایمانا دا و مقصد سے دے مفہوم او دے وضاحت ادا صمد ستا وی اگر ذات تا وی جدتا طول مخلوق محتاج خودی چاہتا محتاج نہیں السید الذي لا يحتاج الى احد ويحتاج الخلق اليه يحتاج الناس في تفسير كما خلق ہوئے اغا ذات چې چاته محتاج نه او انسان څخه ټول مخلوق ته محتاج دی الله ذات بچی د چارنه کې یې سکے په ډاکټرانو غږ دی پاکی مان چې دا غږ نه مایوس شي بیا سکے یرا مولا سیر مولانا سیر پارس کالو کی سوارلس کو چیم نکی لگ دا خدای نا خلانا سو ہوا ما تا سو خواهی چی دا سو ہم چی اللہ بچی را چی نا پورا شی بیا پا من چا تا اے اتلو مخ کے اللہ تا تا وقت نوال اللہ تا سوال دا مال غریب ام جی دکانوں کا پیسے لار تجارتوں کا عرص لار یرس و جی پنشتا چی دا آغا استعمال کمو ترا دا سوال مکا لکا مولانا سے پیو فرمائی الخصوصی کا سوال دا اللہ بچی نی خد نی من اللہ تا محتاج ہے او دا با معقیدہ و ایمانی کی دا من طول امور بس صرف او صرف اغیان ذات پورا کی کی دا غنم دی رب العالمین سوک با پورا کی مرگرون دا پوستو نا نا دا سنا نا جوڑا دی ما واسطا سنا خیل سوک با پورا کی شوق سر جواب سوک نظام د دنیا او د مخلوق د چالاس کی سب سره چالاس کی جون چا سره مال چا سره اولاد چا سره عزت چا سره جنت چا سره پوچھا پورا آواز راکھے دا دا قیدی خبر آدھا پدی اللہ خوشحالی کی کدا چگا ہوئے اللہ فرشتی خوشحالی کی ستا ایمان لکی دان سر کدا مومنین دی پدې الله خوشحالي کې راځي خبر باندې زواما چې الله ته پته ده چې دا بنده ما ته محتاج دی د دې عقیده لري چې دا ټول نظام بل څه نه بل څه نه شي څنګه د اسباب لاندې خو مال الله اختیار راکړي دوه سيزونه دي یو د اسباب نه بالا تر ما خو خپل اسباب د زمو علما وي یو د اسباب لاندې د اسباب نه بالا تر خو زړه څه کولې نشي او چې کوم د اسباب ولاندې دي نو یا غا سبب استعمال کوم نتیجه ده نشه مرتب کولې ده به ډاکټر نه علاج کوم په ډاکټر مې جوړول نه شي څوک به جوړي شوق سره وای زبر دارو خورم نشم جوړې دي چې الله فیصله نه کړي زبر دې ده روان شم جمعه ته منزل و زبر دا ما د اسباب ولاندې دي خپل خپل را کړې سترګې را کړې دي دې شلا کې ټکرا پروزم جمعه ته اړو نه رسوم څوک به مې رسای الله دې اسباب او کې لاس او خو خله کې کونټه کې خو کې سترګو کې طاقت چا چولې دي الله اپ دې د ټینګ اورې سي دلتا الله چل سي تاس دکې سوال وسنګ کې مغای خدای ما مو بخې لاس او چت کو سوچم بل طرف تروال اے ماو بخے بوٹ لامے بخے ہونے آو نکاو غسر و خواخے و بچے و پلانی علیب دبر او با زبر بو ایک دونہ دونہ دو دونہ چار و تین چار پلان کے دام یاد کردے گوٹام لگو لے دا خدا اشتا کا سوائیو چے مومتا سوچتے کہ دامنی سو ہوئے دا گوٹے دوا خدا نقب چلے کے لئے سوچنی بالکل دل نقب دے رسول اللہ مبارک فرمائی ان اللہ لا يقبل عن قلب غافل اللہ کم زلچ غافل سوچی نی او بل طرف تا عباسیات و تا متوجی و اللہ تا وی ماو بخماو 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 خدا وی پارام کینا دا سوال اللہ را لی فدا مخ دا پاسے و ترا گولتا سوچتے بل خوارے چگے ماتا ہے